سلامونه ملګرو، امید لرم چې ښه به یې. 1985 ماډل ګاډی دی، د ګاډی ټیر ټول ویډیو کې درخوم. دا ګاډی 1985 ماډل دی او ګاډی چې کوم سامان کې تاسو ته ښکاري همدغه سامان دی، نور سامان ورسره نشته دی. د دې نه علاوه په ګاډی باندې فریم ډبل دی او ټیر وغیرہ بالکل نوي دي، اوس اوس ورته فریش اچولی شوي دي. ګاډی باندې ټوټل سپرے دی، تاسو خپله کتل شمال ګاټونه دروازې او کشتۍ هر څه رنگ دی. کشتۍ یې خپله نشته دی، باقي سامان پیدا خپل دی، ډبل سامان سنگل سامان کې دی او دن د خپلو حالاتو کې دی. ګاډی بالکل روغ دی، لوډ ته بالکل برابر دی. کمی اخیستلو والا حضرات، دا ګاډی تاسو اخیستی شئ، په سکرین تاسو نمبر مینشن دی، په دغه نمبر رابطه کولی شئ ګاډی اخیستی شئ. پریم یې تاسو کتلی شئ، ګاډی باندې پریم ډبل دی او ګاډی بالکل اوکے دی، هر لحاظ سره بالکل برابر دی. سنجیټی ټینکۍ پکې هم تاسو ته ښکاري، د سنجی ټینکۍ پکې هم اویلیبل دي. درې سنجی ټینکۍ دي پکې او تھری وای انجن دی پکې. گیر عیسا آر سی بالکل برابر دی، بزی موارے سارا کار پکې بالکل نشته دی، بس د گاڑی سره پاغستل او ګرځول. کم اغستل والا حضرات په سکرین نمبر مینشن نه پدغه رابطه کولی شئ. د دې نه علاوه د گاڑی د ریټ لحاظ څخه خبرو کو، د دې گاڑی مالک پرائز 1550 یاد کړي، مزید خبر وکوم کی. رجسٹریشن لحاظ څخه خبرو کو، نو دا گاڑی د بنو په نمبر کې دی، اول ډوپلیکیټ داسې زونه پکې بالکل نشته دی، کمپیوټرائز کاپی دا وسره او صرف د سرحد پرمټ ته وسره، د کے بی کے پنجاب پرمټ وسره نشته دی. چې کوم اخیستلو والا حضرات دي، په سکرین نمبر مینشن دی، په دغه نمبر تاسو رابطه کولی شئ دا گاڑی اخیستی شئ. مزید چې کوم ملګري خپل گاڑی خرڅول غواړي، نو تاسو موږ ته په 0307-926-25 په دې نمبر باندې تاسو د خپل گاڑی ویډیو را سینډ کولی شئ. ستاسو د گاڑی ویډیو به شرکو گاڑی هم پسند تاسو خرڅیږي. ډیره مهرباني، زموږ د فیسبوک پیج، د ټک ټاک آی ډي او د یوټیوب چینل ځان ضرور لایک پالو سبسکرایب کړئ. داسې قسم ویډیوګانو کتلو لپاره ویډیو خپلو ملګرو سره ضرور شیر کوئ. ان شاء الله بل ویډیو کې به ملاوېږو. تر هغې پورې الله حافظ.